پاکستان کې د لګکیو یا قلیتونو پر حالت او ستونزو د نورو خبرو لپاره سره په استډیو کې د بی بی سي وردی څانګې همکار عادل شازیب همدا اوس سره دی. عادل، په پاکستان کې د اقلیتونو ستونزه څومره جدي ده؟ جدي په دغه نظر ورته ویلی شي چې داسې کال نوی چې د بشري حقونو تنظیمونو امنیسټي انټرنیشنل یا هومن رایټس واچ په خپلو رپورټونو کې په پاکستان حکومت او چارواکو باندې دغه تنقید ونه کړي چې اقلیتونو له په پاکستان کې هغه حقونه نه ورکړی کیږي کم چې عام پاکستانی وګړو ته مسلمانانو ته حاصل دي. خو تر څو چې د حکومت خبره ده نو داسې نه ښکاري که دغه حکومت دی که دې نه وړاندې د پیپلز ګون حکومت و چې هغوی څه داسې ګامونه پورته کړي وي چې ورته ویلی شو چې پاکستان حکومت ډېر سنجیده دی په دغه موضوع کې. ما هم غوښتل چې همدغه پوښتنه کوم چې حکومت ورته پام کوي که نه کوي. نو تاسو وایئ چې حکومت ورته پام نه کوي، خو د پاکستان په قانون کې د ټولو خلکو حقونه یو ډول ښودل شوي دي، دا مراعت کیږي؟ ته اول خو دغه نظر سنا امنیسټي انټرنیشنل دغه وایي چې دا ډیبیټیبل دی، په دې باندې بحث دی چې د ټولو حقونه د پاکستان اساس کې برابر دي. د هغې مثال به زه تاسو له دغه درکمه چې یو اقلیتي کس چې دی هغه که یو جاب دپاره اپلای کوي نو هغې دپاره نشي کولی، یا په پا پاکستان کې اوټونه یا شمیرې چې کیږي نو هغوی له د نور مسلمانانو غوندې د ووټ حق هم نشته دی. نو دا ویل چې د ټولو برابر دی حقونه، نو زما په خیال په دې باندې ډېر سوالونه راپورته کېدای شي. ښه، او بله خبره چې لګکي شکایت کوي، دوی وایي چې په ټولنه کې خلک د ټولنې برخه نه بولي، دغه موضوع څومره لویه ده؟ دا شکایت بالکل د دوی په ځای باندې دی. په یو محله کې یا په کوڅه کې چې تاسو سره یو اقلیتونو والا څوک اوسیږي نو ټولې مالې ته پته وي، او هغوی سره هغه رنګې سلوک نه کیږي چې کومو نورو مسلمانانو سره کیږي. دغه رنګ موږ په رپورټ کې هم واورېده، اقلیتونو مسلمانان اقلیتونو ماشومان چې سکولونو ته ځي نو ټولو ته پته وي چې دا مسلمان نه دی، نو هغه سره هغه رنګې سلوک نه کیږي چې کم مسلمانانو سره کیږي. نو دا موضوع داسې ده سنا چې په پاکستان کې په معاشره کې زما په خیال ډېره زیاته آگاهي ضروری ده چې اقلیتونو له دې هغه رنګ هغوی سره سلوک وشي چې څنګه مسلمانانو سره کیږي. له عامه پوهاوي پرته نور داسې څه کیدلی شي چې د اقلیتونو حقونه په ټولنه کې خلک پرې پوه کړلی شي او په حکومت فشار راشي دوی ته پام وکړي؟ په حکومت فشار اوس را روان دی. اوس په شاته ورځو کې د پنجاب گورنر چې هغه د یو اقلیتي زنانه په سر باندې ولاړو او خپل ګارډ وژلی و، بیا هغه ګارډ له دومره فشار سلمان تاثیر هغه ګارډ دومره فشارو ممتاز قادری چې دله د پانسي ور نه کړی شي، حکومت هغه له بیا هم پانسي ورکړه. نو دغه رنګ ګامونه حکومت که وکړي نو هغه خلکو له یو پیغام دی چې تاسو که اقلیتونو سره ودرېږئ نو تاسو ته به انصاف میلاویږي، ناانصافي به درسره نه کیږي. کور به ودان. زموږ همکار عادل شازیب.